گلشن دا د دنیا یو مذهب یو تہذیب یې نه مني. قرآن کریم د انسان مرګ پر درې خبرې روا کوي. قرآن کریم کې الله پاک وایي که چا یو انسان مسلمان نه دی ویلي خو علما ناست دي چې که چا یو انسان بې دې کوره مړ کړ چې ده د چا نازولي وژلي وو که یې خواست نه کاوه جرګه یې نه کاوه مخ یې نه چپاوه یا دا چې دی د چا په کور ننوتلی وو د چا په یو عزت نه اوسېدلی وو که د دې دوو ګناه علاوه چا یو انسان مړ کوي قرآن کریم وایي دا داسې ده لکه ټول انسانان چې مړ کړي یا په دغه آیات کې قرآن کریم وایي چې که چا د یوه بې ګناه انسان ژوند خلاص کړي دا دومره لوی ثواب لري لکه ټول انسانان چې د مرګه خلاص کړي انسان الله پاک په قرآن کریم کې وایي وایي ما ډېر په حساب وکړی دی په احسن تقویم انسان پروردګار تر ټولو خاص جوړښت یې کړی دی بیا یې دی اشرف خاص بللی دی په دې نړۍ پاک عزیزانو زموږ بچان به خلک دغه نه وژني زموږ بچان دې دپاره نه دي راوړي خلک خوش وژني که بد کړي دا عدالت شته حساب شته پوښتنه شته په امان شته بیا به خبره کېږي روح موږ معلومات نه لرو خبر شو چې تو تر امن جرګه وه بیا ډزې پر وشوې عزیزانو خبره دا ده زه یې نه وایم عزیزانو خبره دا ده تاسو یاد یا مخکې په افغانستان کې دېرش کاله مخکې د دنیا ټول خلک راغلو ویل دلته جهاد دی روسان راغلي دي او ښه یې وکړلالو عرب راغلو اجم راغلو ازبک راغلو تاجک راغلو زما ستا وطن یې د جنګ بعد لوچي لوچي کړ په لکاو خلک شهیدان شو په زړو ورک شو په زړو معیبه شو تر اوسه پورې د هغه جنګه زانګې په دې وطن کې روان دي نن دا یوه وروره که څوک جهاد کوي په پاکستان کې فوجي جهاد کوي که په پاکستان کې شهباز شریف د جهاد شوق لري که بل څوک علم الدین شوق لري د جهاد محاذ خلاص شوی دی پر فلسطین ډېره سخته بده ورځ ده اته دېرش زره انسانان هېڅوک پراخ مخه نه کوي دا زما وطن خوله مې شیوه بللې ده والله خلاص درته کوو خلاص درته کوو دا ډېره خطرناکه مځکه ده ډېره چې کوم یرغلګل راغلی دی بیا له دې ځایه ژوندی نه دی تللی مهرباني وکړئ د خپلو ولسونو سره جنګونه مه کوئ موږ په پاکستان کې ځینې ملګري موږ یو ویډیو کړې وه ځینې ملګري څه خبرې کړي وو کوي دي هر څه یوه خبره ده پښتانه سیاسي کارکنان په دې ځان پوهوي په هر تنظیم کې چې دي دا د تاریخ قبر دی چې موږ پښتانه په دوو ملکونو کې ویشل شوي وایي که ختلې ده د لیکې دې خواته موږ یو خلک یو خلک وو یو هغه جلا ملک دی عزیزانو ټول خو افغانستان دی آزاد ملک دی استقلال یې دی خپل بچی دا پښتون باید چې ټوله دنیا ته ووایي چې د افغانستان په استقلال به څوک کار نه لري افغانان پوه سه څنګه بچي کوي څنګه یې جوړوي چیرې یې جوړوي افغاني خلک په کفر دی که اسلام دی افغانستان به کار نه لري افغانانو د سر په بازش به مهم بچلی دي بیا فهموش پښتانه د ډیورنډ په دې خوا چې پراته یو عزیزانو موږ په پاکستان کې د چا غلامان نه یو پنجابی پښتون سیمدی سرایدی بلوڅ موږ په دې وطن کې اوسو پاکستان تر ما یو کال مشر پاکستان تر ما یو کال مشر دی لیکن په پاکستان کې چې کومه پښتونخوا ده دا د زرګونو کلو عمر لري دا د زرګونو کلو عمر لري دا
هل فكرة هل هو هل علي مدين هل دولة غير وتم إنزال وتم هوردة وتم هوردة فازيت واوي هدى وتن از ملك سليمان خوشتا ويدى وتن منا سليمان عليه السلام ملك عام خوشتا خالي وتن از سمب وريحان خوشتا وتن كاري وتن ازغي وكي دبل وتن بلون ودير شايسي يا يوسف عليه السلام تنشارة كي يوسف كي بمصر بعد شاي مكت يوسف عليه السلام كبارين بغمر يوسف عليه السلام كي بمصر كي باچيوا ميقف قدا قينان اكنا قدا بودان اكنا فشتا وده بويل يوسف عليه السلام بمصر كي باچاو وده بويل كشك يزن اخبر كلي كنا مدان واي يوسف عليه السلام اخبر كلي ملنجي لو И писал бы мать, чьи все были. Благо, то вы цель почту не дай, теперь будут нам вылеки. Пожай, Шаракова! Благо, почту не дай, почту. Теперь гады почту не дай, или время не вылеки, тогда я хотел бы прийти нам вылеки. Мы ж Пакистан товарим, мы ж Пакистан мать вылеки. Подать веха были Албания, кои, дарал вам, но Афган. Я на Афганистан землю шарики, подъем по кабину гусенка, поштана, по пакистанки, но уже не харатом утроенники. Поштана, по пакистанки, но уже не харатом утроенники. Можно часто хирать по пару. Можно пакистан, по пачики, по поштана братова. Да Пакистан по полджумуки, да Пакистан по дарутумуки, да Пакистан по талими и даруки, да Пакистан по ажики, вот так вот там бахабауки. Чекан на ваше дапенджами ворнари, чекан хак на пенджами ворнари, чекан хак на волосы ворнари, чекан хак на семьи ворнари, чекан хак на зарайки ворнари, а то басмана мор хакки. Мой позор, кели не киви. Мерз Пакистан, да тэш сэм журавон вау. Дэн тавайо айни, айн дох. Ир тавайо айни, па гэкима, па диман, па вот, вон тахэп па диман. Да тахэп сэпчина.